اسمان بیا تندریزې ورځې ګرځي د غضب مټې کش کړې لینده ناست دی د برېښنا له سپینې خولې ګلۍ ورېږي د شفق غېږ کې توده وینه جاري ده کوک پټکیا د دې طالب مغرور په سر دی او د سینې سر ته یې ټومبلی یو خنجر دی اوږدې څڼې ګډه ګیره له بریتونو اړوي له مخ ویښته په غبرګ لاسونو د یو ونې لاندې ناست په ملا راکوک دی او تر څنګ یې خیدول ویش کلاشینکوف دی له رزمکه تر کوږکه تر هلمنده درې جاورې ورسره یو کمربنده له منبره تر مرچل کوي اعلان او پر سنګل خوبونه پرېږده ملا جانه ګرمه وینه یې په رګونو کې ګډېږي د تېر بزم ترانې ورته غږېږي ښایي دا چې د هوا په نیلي سور دی ته به وایې د نړۍ یو امپراتور دی او ربه خیر له کوم ګړنګه به راغورځي په اسمان بیا تندریزې ورځې ګرځي د غضب مټې کش کړې لینده ناست دی د برېښنا له سپینې خولې ګلۍ ورېږي د شفق غېږ کې توده وینه جاري ده هلته ګورو یو سرتیری په سړک او تالاشي کړي ورسره دی یو ټوپک تذکره رانوم د څه ده د چا ځوای چیرې ځې له کومې راغلې د کوم ځای په یو مټ باندې لیکلی دا شعار دی یا وطن او یا کفن همدا یې کار دی په یو مټ باندې لیکلی دا شعار دی یا وطن او یا کفن همدا یې کار دی دوه سرتیري بوخته یو ملک په دفاع کې نو یاره به دوی یو بل سره په خولا کې دا نړۍ به تل نیمګړې نیمایي وي او تل پاتې به خالق ستا خدایي وي د مکې او مدینې له فضیلته الهي د خپل حبیب له برکته د دوی منځ کې د شیطان کپره کېږدي د تل پاتې ډزبندۍ ډبره کېږدي یو د بل مرګ ته وعده پر وعدې ناست دي د غضب مټې کش کړې لیندې ناست دي د برېښنا له سپینې خولې ګلۍ ورېږي د شفق غېږ کې توده وینه جاري ده میرویس یا احمد شاه راته پیدا کړې مشکي عالم غوندې ملا راته پیدا کړې ولې دا زما پښتون ټبر او په څه باندې وژل کېږي لر او بر او دا زما د ارمانونو سترګې سرې دي که تر شا مې د منظور پښتون نارې دي اپرېدو مومن شینواری دا زما د ارمانونو سترګې سرې دي که تر شا مې د منظور پښتون نارې دي اپرېدو مومن شینواری یوسفزیو بنوڅي مروت خټک او یوسفزیو داودزي بنګخ کاکړ او سالارزی نو د وړ وزیر مسعود او یورګزیو یم ولاړ په خپلو مټو مال اعمال یم دبدبه مې د خوشحال ده ستر خوشحال یم زه به خرڅ نشم هېڅکله په روپو پښتنو درته قسم خورم په پښتو لامو تر سردریاب دې لړزولی راسره شي ټول پنجاب دې لړزولی حق به اخلو لامو تر سردریاب دې لړزولی راسره شي ټول پنجاب دې لړزولی حق به اخلو که موسر له تنو لویږي د برېښنا له سپینې خولې ګلۍ ورېږي د شفق غېږ کې توده وینه جاري ده استاد څوک د شپې تر نیمایي سندرې وایي څوک د شپې تر نیمایي سندرې وایي څوک مستان تر سبایي سندرې وایي څوک سحر وختي د سوال پر تخته ناست دي ګرد د ورځې د اوبال پر تخته ناست دي څوک چکر لځي چورلکې لري خپلې د چا نشته د پښو لاندې چپلې څوک په لس چته ماڼیو کې اوسېږي په چا باندې بیا زړه خیمه څڅېږي څوک د قبر ځای هم نه لري حیران دي څوک د قبر ځای هم نه لري حیران دي څوک د سل جریبه ځمکو خاوندان دي چا د خوښې او د شرنګ جامې اغوستي چا په خپلو وینو رنګ جامې اغوستي چا د سر ویښته چا د خوښې او د شرنګ جامې اغوستي چا په خپلو وینو رنګ جامې اغوستي چا د سر ویښته شکولي بورې کونډې څوک له ډېر عیاشۍ ګرځي پر بنډې چې هر وخت راځي راځه وینه جاري ده د شفق غېږ کې توده وینه جاري ده په اسمان بیا تندریزې ورځې ګرځي د غضب مټې کش کړې لینده ناست دي د برېښنا له سپینې خولې ګلۍ ورېږي د شفق غېږ کې توده وینه جاري ده